په اي اي باندې بالکل په یو کلیک سره موږ ځان له دارنګي یا داسې تمنیل څنګه جوړولای شو. زما د ویډیوز چې څومره تمنیل دا ټول ما په اي اي سره بالکل په یو کلیک سره جوړ کړی دي او تاسو دا غي لوک لیدئ شئ. دارنګي تمنیل تاسو ځان له بالکل په یو کلیک سره جوړولای شئ. ملګرو د هیڅ قسم ایډیټینګ ضرورت پکې نشته. سمپل خپل داسې ساده تصویر راخلئ ډایرکټ په دارنګي تمنیل جوړیږي. اوس د دې طریقه کار سره دا تمنیل تاسو څنګه جوړولای شئ. ملګرو په دې ویډیو کې مې د پوره طریقه خولې ده. زما چې کوم دا یو تمنیل دی زما دا ویډیو تاسو په یوټیوب کې کتئ شئ. دغه تمنیل ما بالکل په اي اي سره جوړ کړی دی. خیر دی یو ځل به بیا د تاسو د مخې هم دغه تمنیل ریډیزاین کوم په اي اي سره چې تاسو هم زده کړئ چې دا تمنیل په اي اي سره څنګه جوړیږي. د ویډیو تلو مخکې تاسو بر سره یو واده وکړئ که تاسو تمنیل جوړولو طریقې زده کړه نو لازمه چینل سبسکرایب کوئ. که د فیسبوک په پیج کې ویډیو ګورئ پیج په فالو کوئ. د دې سره یو خپل شانتي کمنټ وکوئ او دا ویډیو د خپل ملګرو سره لازمي شیر کوئ. زه د موبایل سکرین طرف ته په پوره طریقه کارم پوه کوم چې څنګه تاسو ځان په اي اي سره خپل تمنیل جوړولای شئ وذ اردو ټیکسټ یا دارنګه د پښتو د ټیکسټ سره بالکل په اي اي سره ځل تمنیل جوړولای شئ. راځئ چې د موبایل سکرین طرف ته د ټول نه پیله موږ یو تمنیل فایند کو چې څنګه تمنیل موږ له جوړول. تاسو د ویډیو چې سټاپ کې اق شانتي تمنیل به تاسو پیله سرچ کوئ. ما دلته زما یو ویډیو دا جوړ کړی دا چې موږ د یوټیوب امپورټنت سیټینګز دی نو دغه باره کې یوټیوب امپورټنت سیټینګ ما سرچ کو او زه تمنیل ګورم په دې کې چې کوم خپل تمنیل له هغه بس سلیکټ هم اق شانتي تمنیل به سازم. تاسو دا تمنیل لیدئ شئ دې کستا دا یو تمنیل زما خوښ شو. اوس د دې په شان تمنیل ځان له جوړول غواړم. سمپل به زه کوم د په دې ویډیو کې په 3 ډاټس باندې کلیک کوم بیا په دې شیر بٹن باندې کلیک کوم د دې ویډیو به زه لینک کاپی کوم. دغه تمنیل زه ډاونلوډ کول غواړم. زه به ګوګل کروم اوپن کوم دلته به سرچ کوم تمنیل ډاونلوډر. سمپل چې کله تاسو سرچ کړئ د فرست نمبر ویب سټ بس تاسو سره راشي تاسو اوپن کړئ. چې کلم د تاسو اوپن کو زه به دغه ویډیو دا لینک داسې پیسټ کوم. نو چې کله زه پیسټ کوم زما سره باغ تمنیل راشي په دې ځای کې تاسو دې شي ما لینک پیسټ کو او دا تاسو لیدئ شئ زما سره هغه تمنیل رااله. سمپل په دې فول ایچ ډي کې زه په ډاونلوډ بٹن باندې کلیک کوم دا تمنیل زما سره ګیلری ته ډاونلوډ. وسه کول سمپل جیمینای اپ تاسو اوپن کړئ. په دې ځای کې چې کله تاسو سره اوپن شو دا بالکل فری دی. تاسو په دې پلس آیکن باندې کلیک کړئ. چې کله په دې کلیک کو د ګیلری نه به اق تمنیل راواخلئ او خپل یو خپل شانتي تصویر به سره په ګیلری کې سلیکټ کړئ. تاسو دې شي دا تصویر په خپل تمنیل کې یوز کوم دا دوه ما سلیکټ کړه. چې کله دا ما سلیکټ کړه نو دې ته ما بالکل په اردو کې دا ولیکل اس تمنیل में मेरा पिक्चर लगा दे मेरा फेस बिल्कुल चेंज नहीं करना और बस मेरे हाथों को उसी तरह स्टाइल में कर दो जिस तरह तमनेल में उस बंदे का है और येलो बैनर से राइटिंग को रिमूव कर दो. دا خبر مو ته په اردو کې ولیکله او بالکل تاسو دې شي لګ معمولی شانتي لوډینګ کوي. جیمینای چې مو ته کم کار وي مالو بالکل پرفیکټلی هغه کار وس دلته وکړي. تاسو دې شي دومره خمره تمنیل اي اي ډیزاین کو وست دین نیکسټ په کې زه دې نیکسټ پرامپټ ورکوم بالکل د خپل مطابق د خپل نیډ مطابق په دا تمنیل ز جوړوم. ویډیو کوم خو راغلی لازمي دا چینل سره سبسکرایب کړئ. ان شاء الله نیکسټ ز تاسو ته طریقه درخېما. ما ورته زما دي تصویر لکه وایټ سټروک ورکې نو بیا ډېر مزه وکړي. نو تاسو دې شي دا زما تصویر له وایټ سټروک ورکې تاسو دې شي وایټ سټروک ول ورکړه بالکل مزه سره کوي. اوس د دې نه چې تاسو به څه کارم په تمنیل کې کول غواړئ سمپل به جیمینای تاسو اغلی کوي. لکه زه ته اوس بیا لیکم ابھی میرے पिक्चर के ऊपर यानी एरो के ऊपर थंबनेल फॉन्ट में लिख दे यूट्यूब امپورټنت سیټینګ. ما ته دغه ولیکل لګ معمولی شانتي لوډینګ تاسو لیدئ شئ. اوس د لوډینګ نه پس ان شاء الله دا زما سره لوډ شي. تاسو لیدئ شئ دا تصویر مال تیار کو لپاسې په ولیکل یوټیوب امپورټنت سیټینګ. دغه شانتي نور چې په کم کارونه کوم هغه تم ز ټول دغه شانتي په لیکلو کې لیکم او دغه مال به هغه شانتي کار کوي. اگر ګورئ که تاسو غواړئ چې په دې تمنیل کې په د اردو لیکل وکړئ نو هغه سمپل تاسو به په اردو کې لیکئ. چې د اردو دا لیکل تاسو په دې تمنیل ولیکئ نو هغه تاسو ته لیکي. ما ورته ولیکل چې په یلو بینر کې چې کم دی مال په پښتو کې چې کم ځلیکل غواړم اکو تلیکم اوس مال هغه په یلو بینر باندې ولیکم. ما په کې ولیکل لازمي دا سیټینګ خپل چینل کې وکي. مورته دا په یلو بینر باندې ولیکم. اوس په لګلوډینګ کې زما په تمنیل کې بالکل په یلو بینر باندې په تمنیل په پاند کې په بیسټ فونټ کې اق شاند لیکل مالا ولیکي. تاسو لیدئ شئ د اردو په بهترین فونټ کې زما په تمنیل باندې اغه لیکل هغه شاند د اردو په فونټ کې ولیکل. اوس دا تمنیل زما سره تیار شو. اوس نیکسټ تاسو ته خېما چې څنګه د تاسو صفا کولای شئ څنګه تاسو ته جیمینی دا لوګو لري کولای شئ. د دې طریقه کارم بالکل آسان دی. سمپل به تاسو کوي دا تمنیل به تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ. ځکه نه به تاسو کلیک کړئ په سیو بٹن باندې به کلیک کړئ دا به تاسو سره ډاونلوډ شي. اوس دینه موږ لوګو لري کوو د دې لپاره به سمپل زرا شمه زما سره د سنیپ سیډ اپ ته تاسو د پلی سٹور اپ سټور نه ډاونلوډ کولای شئ. سمپل به د
دغه تمنیل تاسو اپلوډ کړئ بیا زموږ چې په دې کې دا کوم هیلینګ والا اپشن دی دا به تاسو سلیکټ کړئ په دغه لوګو باندې به سمپل کې په دې ګوټ په کې چې تاسو تمنیل نه خرابوي دغه لوګو به سمپل تاسو سره لري شي په ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ په سیو باندې به کلیک کړئ تاسو په ګیلری کې بس سیو شي اوس که تاسو غواړئ چې دا تمنیل تاسو بالکل ایچ ډي کوالټي ته واړوئ نو تاسو په وینک اپ سره صفا کولی شئ او بالکل بس تاسو تمنیل ایچ ډي کوالټي ته چینج کړئ وینک اپ چې کوم نه دا بالکل فری دی څنګه چې تاسو اوپن کړئ په دې ایچ ډي باندې به کلیک کړئ په الاو باندې به کلیک کړئ په ټرای ناو یا دا سکپ کول هم تاسو شئ په ټرای ناو چې کله تاسو کلیک کړئ په دې ایمیج کوالټي کې نو په دې ځای کې به سمپل تاسو هغه خپل تمنیل اپلوډ کړئ دلته به ټرای نو چې کله ما کلیک کو په الاو آل باندې کلیک کړئ دلته به تاسو خپل تمنیل اپلوډ کړئ چې کله اپلوډ کو لګ معمولی شانت ویټینګ بوته کوي لګ شانت ټیم اخلي چې څنګه دا پروسیسینګ کمپلیټ شي تقریبا 1 منټ 30 سکند کې دا کیږي دغه چې څنګه کمپلیټ شي تاسو تمنیل به بالکل ایچ ډي کوالټي ته چینج شي او به تاسو بالکل ایچ ډي کوالټي کې اپلوډ کولای شئ دا تاسو زما د تمنیل بالکل لوک لیدای شئ بالکل صفا شو هم په دې طریقه سره تاسو ځان له د اردو تمنیل په ای آی سره په جیمینی سره بالکل فری جوړولای شئ او تاسو په دې طریقه سره ایچ ډي کوالټي ته چینج کولای شئ او به تاسو خپل چینل کې یوز کولای شئ مرګرو کې ویډیو خو راغلی لازمو سره چینل سبسکرایب کړئ ان شاء الله زه تاسو ته نورم داسې نیکسټ کول ویډیوز راوړم ډیره مهرباني جزاکم الله خیر